Bismillahirrahmanirrahim. Razu nan zaman gosna su dars de lijar ne shuru ki. Lijar chi she de sara par istemali ki wali mung istemalo. Sahi da zaman ga dars hai. Accounting cycle ke tool na muhim she urust da source document na mung kharche journal. Journal na urust chi lijar ne. Journal bare ke mung khabar ho gai sahi da. چو روزمره کم شیان چی ڈیبٹ کی گئی و کریڈٹ کی گئی اول ٹھول مو پارا کی داری کاٹ کن زکا آغا تاوی اوریجنل بوک آف انٹری صحیح شما نن لیجر بانی کار کو کل چی مونگا جورنال کے کارو کو جورنال نوروز تا دے ہر یو اکاونٹ پارا مونگ لیجر جوڑو لکا کشت پارا جدا لیجر جوڑو اکاونٹ رسیبل پارا چنگا آفرین جدا اکاؤنٹ ریسیبل تا جدا لیجر چھوڑو اکاؤنٹ پیبل تا جدا چھوڑو دادی دا پارا جوڑو چھو مونگا پوچھو چھو مطلب زمونگا اکاؤنٹ پیبل سمرا دے سمرا بیلنس دے اکاؤنٹ ریسیبل سمرا دے سمرا بیلنس دے کیش اکاؤنٹ کی سمرا مونگا بیلنس دے رو صحیح شبا نو بیاددن اچھی دی بے مونگا روستا ٹرائل بیلنس چھوڑو نو اس رازو دے لیجر بانے کار کرو بے پا کم زکی چھ دا ٹول لیجرو نے زکی گیا غطا ہوئی جنرل لیجر صحیح شبا یو جرنال دے یو جنرل جرنال دے یو لیجر دے یو جنرل لیجر دے کہ یو یو دانا ہی کنا اگتا صرف مثلا جرنال شو لیجر شو کم زکی چھ دا ٹول بے پراتی اگتا ہوئی کی جنرل جرنال یا جنرل لیجر جنرل جرنال جدا دے جنرل لیجر جدا دے دام تاستا ہوئی اس دا جنرل لیجر منشت پارا استعمال ہو دیکھ من سرا دا ٹول اماؤنٹونو چی من کم جرنال کیو دا با دا غا سمری من سرا پردائی دا لیجر ایز ا پرمننٹ سمری آف آل اماؤنٹ انٹرڈ ان جرنال ما تاستو ہے لیکن چی لیجر دا جرنال پاسس من جوڑی گی which is listed یا which list individual transaction by date کم by date ہو منگا تاتا ہوئے لیکن جرنال کی منگا by date transaction ٹول ڈکار کوچ پتا کا تاریخ کی منگا داوا غا سدارا رکھنے او پا دیکھیں دے every transaction flow from journal to one or more ledger ار transaction چھو مونگا حقو مثلا مونگا بانگ نا پیسی قرض واقس دلے cash مونگا increase شو liabilities مونگا ام increase شو liability debit شو یا account payable یا note payable مونگا نشے شو debit credit شو او cash شے شو debit شو اس دا cash دپارا جدا مونگا journal جوڑو note payable دپارا یا اکاؤنٹ پیبل دپارا یا لائبیلیٹی الون دپارا جدا اکاؤنٹ تاکہ جدی جا جوڑ ہوں گا یا یو یا جدا لڈا کو لکھی لی دی ایوری ٹرانزیکشن فلو فرم ا جرنال ٹو ون اور مور لیجرز ا کمپنی فائنینشل سٹیٹمنٹ اور جنریٹڈ فرم دا سمری ٹوٹل اینڈ دا لیجر کجیر منگو پاڑو چی دیو کمپنی فائنینشل سٹیٹمنٹ سمری خلاصہ ہوا سو دا کارون دا لیجر نہ کولے شو اوش بخابر باندی کدا نہیں مونگ دا کار نشو کولے یہ وہ خبر دا لکا گا امی معلومات لیجر والی مونگ آگو صحیح شبا لیجر اکاؤنٹ کے مونگ سر سو قسم اکاؤنٹوں نے دی مختلف اکاؤنٹوں نے دی مثلا سیل لیجر مونگ سر اشتہ دی صحیح شبا چپ دی کہ مونگ ٹول اکاؤنٹ ریسیبل سکو ریکارڈ کو ماتا توائی لکن کوئی بوکے کم کسٹومر چی مونگ نا شایان گوڈز پرچیز کئی اخ لکھا نا مونچی سو مسئلس کو کم کسٹومر لیس کی جکم اکاؤنٹ اماؤنٹ پروتی اگا مونگ پارا چھیری اکاؤنٹ ریسیبل لے صحیح دا نو دل تیری کلی سیلس لیجر کی زیادہ را مونگ ریکارڈ کو چیشی اکاؤنٹ ریسیبل پوچھ بخبر باندی This ledger is the consist of financial transaction made by customer صحیح دا کسٹومر مونگ پارا گا مونگ امیشہ چھیری اکاؤنٹ پیبل دی او مونگا چھے اسو اکاؤنٹ ریسیبل اسو صحیح شبا بل پرچیز لیجر پرچیز مونگا ہمیشہ دا خپل وینڈر نکو دا مونگا ویلو کنو مونگا دا وینڈر دا پارا پیبل اسو اگا مونگا پارا چھے دی ریسیبل دی پکی حل دا گوری کلی پرچیز لیجر ریکارڈز منی سپینڈ فور پرچیزنگ بائی دا کمپنی کم شین چھ مونگا خریداری کیو کمپنی دا پارا کم شین چھ خپل مکتب دا پارا کورس پانتون دو پارا اگر ٹول دی پرچیز لیجر کیا رکی او کم شاین جو مونگا خرسو کسٹومر دو پارا اگر پچیش کیا رکی سنس لیجر
ور يعني ليجر اكاونت انكلودز مختلف قسم ليجر مثلا سيلز ليجر شتم مثلا بيرتشيز ليجر شتم مثلا اكاونت ريسيبل شتم بيجي اكاونت بيبل شتم بيجي سيدا مختلف ليجر بيجي مثلا ليجر كي نورمال مثلا بينزا اكاونت دي جنرال ليجر كي نورمال مثلا سول اكاونت بينزا ورا جنرال ليجرز ريبريزنتينج ذا فايف مين اكاونت تايبس asset, liability, owner equity, expense or revenue. Revenue या income योशी. कुछ खबर बने. नुकतास में सुख पक्तनम कीजिए. अगर five main type of ledger account माता हुए, तास बोलते हैं चीवर ना. देखिए मुंसर asset, liability, owner equity का चिदाम और बुद्धि चीकी की balance sheet. और expense revenue दच मर्गुद चीकी की income statement. The five main main five type of ledger accounts दिखेंगे. पूछ भी है बनी बल ये बल तारीफ मिला नहीं करा तेरी क्यों दीजिए a ledger account is a tool used for classifying and summarizing information about increase and decrease and the balance of financial statement ledger के मुंगा दा कोच मुंगा दा खबल इस cash जुदा को account receivable जुदा को account payable जुदा को आउटी दुपारा जुदा जुदा इस अब उन जोड़ो classification दुपारा मुंगा इस्तेमाल دا ولی کو زکه کو چې موږ پوښیو چې کوم اکاونټ زموږ انکریز شوی دی کوم یو انکریز شوی دی او دا غن روس تاسو ته د نا فینانشل سټیټمنټ جوړو پوښ به خبر باندې دا دی بده دوه فارمټ دی لیجر اکاونټ لپاره موږ یو تری اماونټ کالم فارمټ دی او ول تھری اکاونټ فارمټ دی دا مخکې موږ تشریح کړو ویل موږ سیټ کې صحیح دا تری اماونټ کالم فارمټ کې یو ډیبټ دی او کریډټ دی ول بیلانس دی بګي که ضرورت شي بیلانس راکې او ٹی اکاؤنٹ خدا ستا معلومات شد چی ٹی لکھر کی گی لیفٹ سائیڈ ڈیبٹ دا پارا دے او رائٹ سائیڈ کریڈٹ دا پارا دے آسانا طریقہ چی دا ٹی سسٹم دے تری اماؤنٹ کالم فارمٹ اورا ڈیبٹ کریڈٹ او بیلنس ادی خود ڈیٹ او ڈسکرپشن چی لکھر کی گی اگر مہم ندی اگر تا بور تعلق لری کا غلط مولی کی فرق نکے دا چی گورا یوز ان جنرل لیجر ان دا بزنس ورلڈ دا سسٹم چی زیاترا بزنس ورڈ خالی استعمالی لائف چې کوم بزنس کاروباری سړي کنه دا استعمالی تری اماونټ کالم فارمټ استعمالی صحیح نه دی که غلطی نه کیږي او ٹی اکاؤنٹ فارمټ چې ما تاسو ته ویل چې دا موږ زیاتره پریکټس موډ پر استعمالو او هغه کارونه چې ډېر کمپلیکس دي سخت نه حل کیږي هغه کې خو به ډېر کالمونه دي او دا او دا او دا دا ٹی اکاؤنٹ به ډېر اسانه بده کې موږ کولی شو هغه کمپلیکس سخت ترانزیکشن چې کوم ریکارډ وکړي دا مشکل حل کړو دا اوس وردا تھری اماؤنٹ کالم فارمٹ دی کله چې موږ جرنال نه خپل ترانزیکشن انتقال او چیشتا لیجر تا نو هغه دا قصې فارمٹ لري تھری اماؤنٹ کالم یو ډیټ دی پکې صحیح شو ول ډسکرپشن دی معلومات لیکي پکې بل پی آر دی پوسټنګ ریفرنس شو موږ سره صحیح شو بل ډیبټ دی او کریډټ دی او بیلانس دی پکې ډیبټ او کریډټ مطلب دا چې مثلا ما سره 300 روپے دی 300 روپے نه ما چې دی एक्सपेंस होकर 300 रुपए नो सो बैलेंस पाथ की कि बस आपका बैलेंस क्लिक कर दिया था सही बात दोबारा क्लिक कर की अकाउंट नेम अकाउंट नेम मतलब कैश अकाउंट अकाउंट रिसीवेबल अकाउंट पेएबल सेल्स लीजर परचेस लीजर एक्सपेंस लीजर कुछ भी खबर बांधे अब दिल का अकाउंट नंबर लिख दी हर ये अकाउंट चले को इस जब बिजनेस के आगे नंबर लग जाता खुसूस क्विक बुक पिछली से चला चे द नॉर्मल आईडी शो अकाउंट नंबर बन चुके क्या बस की खीर था پوښ په خبر باندې دلته اکاونټ نمبر لیکل کیږي په دې ځکه خصوصا دې ځکه مونږه هغه د کوم جرنل نه دی جرنل نمبر دلته لیکو جرنل نمبر 1 جرنل نمبر 2 3 4 تاسې دا دې په دې صحیح دا اوس مثالونه مرزي دوستا د څنګه چې صرف فارمټ کوي واه کوي ټي اکاونټ سیستم ما تاسو ویل چې بر اکاونټ نیم لیکل کیږي لیفټ دا ډیبټ او رائټ دا کریډټ مثلا یو مثال ته تر کوم باندې د پیسې خرڅ کړی 5000 روپۍ صحیح ده چې شي زمون ډیبټ کیږي او چې زمون کریډټ کیږي چې شي انکریز کیږي چې ډیکریز کیږي سو ویل شي دوړ انکریز شو اکاؤنٹ نوٹ پیبل ولې ډیبټ کو پیسې مونږ لا نوٹ پیبل څخه ډیبټ کو مونږ ویل چې کله نوٹ پیبل مونږ باندې زیاتیږي انکریز کیږي هغه کریډټ کیږي هم څه نه کړو وغدل ته لیکو لیکو چې کیش ډیبټ او نوٹ پیبل کریډټ ته رسان باندې شکل نو دا ولې موږ استعمال داسې څنګه ته لیکي فور د سیک اف سمپلیسټی دا کار دا سانتی اف خاطر باندې صحیح وی افن یوز دیس فارمټ ان ٹیچنگ اکاؤنٹنگ ما تاسو ته ویل کنه چې کوم کسان
teaching ake yagakida saida au gora it is no longer used in practice jeta na khali practice ke istemali ho khair par surat ban t account ken de mata stoil da yo debit side yo credit side de da chi kam yo debit ki yo da chi kam yo credit ki ita direct na sha kol da ba da accounting the rule pasas ban yake gora increase to the t account or recorded on the one side say show of the t account kam chi increase shwe da yo side click click yo chi kam decrease shwe de بل سایټ کی دا چې کم یو یو سایټ کلیک کیږي کم یو بل سایټ کې هغه به موږ د چی شو پاساس باندې راکو دا د اکاؤنٹنګ ایکویشن پاساس باندې کول شي او یې نو شو کولای ځکه اوس دا مخ کې چې موږ وایو دا ګوره دواړه انکریز شو کنه په یو یو فتولې کې بل بل فتولې کې بل ډیبټ او کریډټ نه دی دا چې شری خصوصا په ټی اکاؤنٹ کې دا موږ دې لپاره استعمالو دا ډیبټ او کریډټ نه دی دا یو ټولز دی کچیر موږ وغواړو چې یو ترانزیکشن صحیح او درست شکل سره هغه ریکارډ کړو باید د ډیبټ او کریډټ په رول او سیستم باندې پوه شو صحیح شوه ډیبټ چې دی همیشه لیفټ سایډ ته او کریډټ همیشه رائټ سایډ ته لکه دلته ګورې مثال کې ورکړل دی ډی آر معنا ډیبټ سی آر معنا کریډټ لیفټ سایډ کې ډیبټ راځي رائټ سایډ کې کریډټ راځي او بل اکاؤنٹ نوم راځي دلتا لگزر دا شی ور کړی دا از اجیکټیو نه دی خلک دی لیفټ سایډ ته ول کیږي ډیبټ سایډ از اجیکټیو په انګلیسي کې ډیبټ سایډ ول کیږي لیفټ او کریډټ سایډ ول کیږي رائټ او از اورب چې دی بیا صرف ډیبټ ول کیږي او کریډټ ول کیږي باز خلک ته ډیبټ سایډ باز خلک ته ډیبټ باز خلک ته کریډټ سایډ باز خلک ته کریډټ یو شی فرق نه کوي ٹائپ آف لیجر اکاؤنٹ مخکمات استو ویلی سو قسم دی پنځه قسم دی ایسٹ لائبلٹی اونر ایکویٹی ایکسپنس پلس ریوینیو دا درې اکاؤنٹ اول د چی شری د بیلنس شیټ دی او دا دغه اکاؤنٹ د انکم سټیټمنټ دی یو بل خبره ما تاسو تک کړه وکسم د پښتنو کې شي چارټ اف اکاؤنٹ تشریح کته ورته وای چی دا کلیکشن اف ऑल لیجر اکاؤنٹس از کال چارټ اف اکاؤنٹ یا کلیکشن اف بیلنس شیټ اکاؤنٹ ان انکم سټیټمنٹ اکاؤنٹ اور پروفٹ ان لاسٹ اکاؤنٹ از کال چارٹ اف اکاؤنٹ پوچھ بہ خبر باندې دغه پدې ریمبر وی ڈو اٹ دلتا یو انیمیشن ما چولې پکې دغه پنځه قسمه اکاؤنٹس چې موږ سره دي دا اوس موږ دلته دی باندې کار کوو چې دا کم یو کریډټ بیلنس لري او کم یو ډیبټ بیلنس لري مخکې موږ ویلو چې ایسټ او ایکسپنس دا یو قسم قانون لري ویلې مو کنو ویلې چکلا زیاتیږي ډیبټ کیږي او چکلا کمیږي کریډټ کیږي لایبلټی اونر ایکویټی او ریوینیو صحیح شو دا بل رقم قانون لري برعکس دغې وی چکلا زیاتیږي کریډټ کیږي او چکلا کمیږي ډیبټ کیږي نو په دې خاطر باندې ایکسپنس او ایسټ چری دا مشه ډیبټ بیلنس لري پوزټیو بیلنس لري صحیح شو او ریوینیو لایبلټی او اونر ایکویټی دا چې دی کریډټ بیلنس لري صحیح پاک دا دی پدې لیجر اکاؤنٹ کې موږ ویلو چې اکاؤنٹونه په څو قسمه دي درې قسمه دي صحیح پاک یو پرسنل اکاؤنٹ بل نومینل اکاؤنٹ بل ریئل اکاؤنٹ پرسنل اکاؤنٹ کې ته موږ خبر نه کوو پرسنل هغه شخصي اکاؤنٹ دی تاسو معلومات چې دا د خپل کې تاسو استعمال وي چې بیا هغه په درې قسمه وو صحیح پاک هغه ویلو هغه سره کار نه درو دا ریئل اکاؤنٹ او نومینل اکاؤنٹ چې دا زیاتره په لیجر اکاؤنٹ کې استعمالي ګوره دا 5 ټایپس اف اکاؤنٹس فال انټو ون اف دی ټو کټګوري دا پنځه قسمه اکاؤنٹ چې موږ وویل ایسټ لایبلټی اونر ایکویټی ریوینیو ایکسپنس دا ټول یا ریئل اکاؤنٹ یا نومینل اکاؤنٹ دی دینه به غیر دی دا پنځه وړ نه دي په دې دوه کې راځي کوته نو په پښتنو کې چې ریئل اکاؤنٹ کوم اکاؤنٹ ول کی یا نومینل اکاؤنٹ کوم اکاؤنٹ ول کی ته به شپږ نش په دغه کې ریئل اکاؤنٹ هغه اکاؤنٹ ول کی یوره چې هغه دایمي اکاؤنٹ مې دی نومینل اکاؤنٹ هغه اکاؤنٹ ته ول کی چې هغه دایمي نه دی د کال په اخر کې هغه موږ دغه بیلنس زیرو کوو او بل کال د بیرته صفر نه شروع کیږي لکه چې شه لکه ایکسپنس شو خبر پوه شو دا زموږ چې نومینل اکاؤنٹ اوس راځي د تشریح کې دته ریئل اکاؤنٹس دیس کټګوري انکلود ایسټ لایبلټی سټیک هولډر ایکویټیز ریئل اکاؤنٹ کوم اکاؤنٹ دی پکې ایسټ شو پکې لایبلټی شو قرض ګوره قرض ته خو نشي کولای چې مطلب کار اخر شي ته صفر کې
که ورته نه کو درې کاله څلور کاله نه شي درباندې پاتې کېږي نه پاتې کېږي نه یې پاتې اونر اکویټي لکه دغه کوم کس چې صاحب د بزنس نه دی کوم دارایي چې ده هغه چې ده ته خو نه شي کولی کال په اخر کې صفر کې تر څو چې هغه پیسې ستایي همداسې ایسټ همداسې موټر دی ته خو نه شي کولی کال په اخر کې هغه صفر کې که خرڅ دی که هغه دی دغه جدا خبره ده دې ته ویل کېږي ریئل اکاؤنټس چې دا پرمننټ دي دایمي دي صحیح ده ریئل اکاؤنټ چې دي پرمننټ اکاؤنټ دي دایمي اکاؤنټس دي دا د کال په اخر کې موږ زیرو کولی نه شو د بیلنس This category includes daga daga accountuna like a balance sheet accounts. These accounts are permanent. That I mean. Say that account balance are carried forward from one fiscal year to the next. Yau kal na bal kal tak balance munga intakalo sifar kawe na. Magam nominal accounts chidi da be to khilaf di. Nominal accounts include revenue or expense. Da sangari da account temporary. موقتی دی صحیح شو پرمننت نه دی لکه نومینل اکاؤنٹس بیلنس آر کلوز آؤٹ ٹو زیرو ایٹ دی اینڈ آف فیسکل ایئر ایچ فیسکل ایئر دا ہر یو سالی مالی باخر کے دس بیلنس کم سکو صفر کو تر کال باخر کے زمنگ مصارف سولہ کر پیش یو لگ پئی خبر اخلاص شو بل کال دشی شروع کو صفر نہ شروع کو بیا شپک میش دے بعد ری میش دے بعد وہ میش دے بعد کا رپورٹ مارتا تا معلومات کی بیا بل کال اخر کے دغه بیلنس سکے صفر کے لگے انکم دغه سره کنه چې کوم عاید مونږ ترلاسه کړو د کال په اخر کې دغه حساب کو بل کال ته بیا سر نه شروع کو چې مونږ سور په انکم شوه صحیح شو درې قسم اکاونټ باندې هپوښ وي صحیح شو پرسنل اکاونټ رویل اکاونټ نومینل اکاونټ پرسنل خدا شخصي اکاونټ نه چې مونږ درې قسم به تشریح کړو صحیح شو او رویل اکاونټ هغه اکاونټ نه چې هغه پرمننت دي پرمننت دي کوم یو ایسټ شو کې لایبیلیټي اونر کې شو کې صحیح شو او نومینل اکاؤنٹ هغه اکاؤنٹ چې هغه پرمننت نه دی ټیمپرری دی دا کو بیلنس مونږ د کار په اخر کې زیرو کوو او هغه کې دوه اکاؤنٹ دی ایکسپنس او ریوینیو دی کې دا خلاص شو ما تاسو مخکې ویل چې چارټ مونږ چې کله په ګوګل یا پیشتي پروګرام کې کوم اکاؤنٹ استعمالو هر یو کوم ځان ته بار هغه لري سیلری اکاؤنٹ نمبر لري دې لپاره چې په دې باندې لږ ځای پوښتنه دا کوي کوم خلاصو مونږ سه صحیح شو ته لږه چې په دې کار کوو چې هغه مونږ خلاص شي چل دتا ستو پریکټیکل جو خیمه نو ار یو اکاؤنٹ ځان ته نمبر لري چارټ اف اکاؤنٹ کې دا نمبر دې لپاره مونږ ورکو چې مطلب مونږ یو اکاؤنٹ صحیح شکل باندې پیژن ګور اسټ د پاره نمبر ورکړای دا زیاتر دې یو اکاؤنٹ او بل اکاؤنٹ مېس کې سل اکاؤنٹ مونږ پاسره لګو سل نه نیولې تر یو سل نه نوي پورته یعنی دې مېس کې مونږ کولې شو نه نوي دانه اسټ نور اکاؤنٹونه جوړو آفرین چې هغه کرنٹ ایسټ مشتا فکس ایسټ مشتا شته کی به نور سب ایسټ نه دی پکې لایبیلیټی کې د 200 نیول تر 200 نه نه پورې مطلب د دې پمنس کې 63 پورې موږ کولې شو نه نه کوم ته نو جوړ کو نارمل د سی مخ کې زړه ورژن کو ورژن کې بل لس نمبر موږ جوړول شو مګم دا اوس نه یو کوم هغه چراغي سافټویر چراغي په دې کې دا نمبر یې زیات کړی دی ان سره پورې کې دې نور زیات شي دا نمبر پوښ خبر باندې دا دې پر دې چې مثلا اوس د ایکسپنس اکاؤنٹ کې مثلا ډېر مختلف ایکسپنس لرم نو کنه به خو نشم کولی چې کوم څه کې جوړ کوم نو 500 یو کې ورک اوم ورته چې مثلا هاوس رنت ایکسپنس شو کې 500 دوه کې ورته کوم پیرول ایکسپنس شو کې 500 درې کې ورته ورکوم چې مثلا سالری ایکسپنس شو کې همدا څه نور مخکې ځه ته 500 نه نه پوری وخت ځای لري هغه نه بعد بیا بل اکاؤنٹ راځي دا دې پدې دینو مخکې چې پدې هغه باندې کار وکړو پریکټیکل کار وکړو لازم دا په یو بوک زوګورم چې دا خلاص شوی دی کنه خلاص شوی چې تاسو زدا غا سیستم ته وخه ما ها لازم چارټ اف اکاؤنٹ وګورې اکاؤنٹ ان تلاړ چارټ اف اکاؤنٹ باندې کلیک وکړو اوس اکاؤنٹ نمبر دلته شته نشته دی دا نارمل ما تاسو ته ویل چې هایټ دی ار اکاؤنٹ ځانته نمبر لري دې لپاره څه کوم دلته دې ستچراغ لري دا څه کې دلته چې کلیک وکړو ګوره دې ځکه لیکل دي دلته چې راغلی ګوره دې ځکه مختلف اپشن دي زمونږ کسٹمایز کالم کې کار دی دا کالم موږ غواړو کسٹمایز کوو چې پرې کلیک وکړو او دلته لیکلي ګوره اکاؤنٹ نمبر نشته موږ سره اکټیو سټیټس دی پکې اکاؤنٹ نیم دی انلاین دی ټایپ دی دا شین دی زه ته دا اکاؤنٹ نمبر هم څه اٹ کما تا صحیح شو دا راغلی خدا وخت لا موو اپ دې نوم نه مخکې راوړم تقدم صحیح شو دا نوم څه وکړ
دغه نوم لاندر اوکي کلیک کړه نو اوس وګوره دلته موږ سره اکاونټ نمبر راغی دا اوس وګوره اکاونټ ریسیویبل د دغه ډاکومنټس کې څومره فاصله ده ګوره ویني دلته بیخي فاصله زیاته ده ویني دا هر یو اکاونټ ځان ته چیرې نمبر لري دغه اکاونټ نمبر دغه ته ورکی راځو بیا خپل درس ته اوس راځو لیجر ته څنګه موږ کولی شو دا جرنال نه جرنال نه موږ خپل ترانزیکشن لیجر ته انتقال کو ترانسفر کو دا زمونږ جرنال دی موږ تاسو ویلو کنه چې موږ د بانک نه 1000 روپے قرض کړي قرض کړي وې کنه دا 1000 روپے زمونږ کیش ډیبټ شو او نوٹ پیبل موږ باندې شي شو دا اوس موږ غواړو انتقال کو چیشته لیجر ته کویک بوک خو مونږ نه انتقال ولې هلته خو بخپله تللې اوس به څنګه کار کې دا دی ونه اوس کار کوم ما تا ته ویل کنه چې د کیش ته اوس جدا لیجر جوړوم دا نوٹ پیبل ته پر جدا جوړو صحیح شو کوم لانچ مونږ غسرې اول لازم کیش ته سکو مونږ یو لیجر جوړو د کیش په نوم باندې ابا رسل کیدو کو کیش اکاونټ نیم کیش ورته لیکلی اکاونټ نیم کیش اکاؤنٹ نمبر کی نہ دے اگر پوسٹنگ ریفرنس نہ دے دخل دچے کم پوسٹنگ ریفرنس اقرا زی دادل ترازی صحیح شبا بگیننگ بیلنس اول کے مون سر کیش کی سمرہ پیسے وی صفر وی گنن پیسی خو مون سر نوی قرضم کرے یو بزنس ہم شروع کلا زر بھی مانے بانگ نم لازر ڈالن قرض کرے نو زمنگا ڈیبٹ بیلنس کورا دلتا والی ڈیبٹ بیلنس زیرو لکلے کیش ایسٹ دے کنا دے ما تاسو ته ویلو چې ایسټ همیشا سره کوم بیلنس لري ډیبټ بیلنس لري نو د ډیبټ بیلنس اوس چی صفر دی کنه تاسو ګر صفر شو هغه نه روستا نو بیلنس می صفر کیږي صحیح شو ډیبټ او کریډټ مثلا دین منفی کی صفر سور راځي صفر راځي هغه نه روستا رازم علی تدی کما چې ورورا دا خو تشریح کړه چې دا پوسټینګ ریفرنس دین د چمګرا اوس دی صحیح ده او دا دلته څنګه لیکو دون روپے مونتا ڈیبٹ شوی زمون کیش اکاؤنٹ 100 روپے راغلی وی 1000 روپے راغلی وی کنے راغلی دا ولی راغلی وی مونگا لون اگستو کنو واسے نو گورا 1000 روپے مونتا ڈیبٹ شوی د چیش په خاطر باندې ڈیبٹ شوی زکه ڈیبٹ شوی شروع را مونگا دا لون اگستو په دغه تاریخ باندې صحیح شو نو دا چې مونگا اگستو د بیلنس مسو کیږي 1000 روپے کیږي کنه نو گورا بیلنس 1000 روپے شو اوس مون سره کیش کې 1000 روپے بیا تر ستاسو په مینه موږ یو موټر واغس ټرک مو واغس په 500 روپے کستا سو پام کړي هغه چې موږ واغس خود کیش نه بیا پیسې موږ کم شوې کنه نو هغه خو بیا د مربوط کیږي هغه ترانزیکشن به موږ د ریکارډ کو ګوره هغه نه روستا ګوره د لیکلي نوٹ پیبل پاتې نوٹ پیبل لاندې پاتې نوٹ پیبل په نوم باندې بل اکاونټ هم جوړو ځکه نو کیش خو یو ترانزیکشن هو کاله ترانزیکشن پاتې نوٹ پیبل کې موږ سره اول کې پیسې وي موږ ته ځان قرضارو نو قرضار کنه روس تم باندې پیسې واغسلې چې باندې پیسې واغسې زمونږ نوٹ پیبل کریډټ شو کنه شو کریډټ نو دلته باندې کې ګوره بیلنس زیرو شو صحیح ده او هغه نو روس تا ګوره کریډټ کوو خپل نوٹ پیبل اکاونټ کې 100 روپے 1000 روپے ولی موږ باندې لون اخستو موږ کریډټ شیو پکې پوه شو ته په دې باندې کنه دا کوم بوک خو نه دی دلته بزان خورې پوه شو کې ګو خو بس مفت ورسو بل دا جی ایل چې دا جن ویزا نمبر 1 دی پوښه چې دم غلا کړو دا جن لیجر چې کم پیج کې دی پیج نمبر 1 کې دی مونږ سره نو سو غورا لون مونږه واغسته بیلنس دا خصو شو زیرو کې کې بیلنس دی زیرو کې نه 1000 کې چې 1000 روپے دی ډیبټ سایډ صفر دی 1000 نه چې مثلا دا منفي کې 1000 پاتې کې صفر منفي کې 1000 پاتې کې اوس پر ته زو کیش اکاونټ ته کومه ایکسپنس کړو 9500 روپے کو 500 روپے باندې ټرک واغستو نو وګوره مخکې ټرک واغستو 5500 روپے باندې په پیسو مو واغستو کیش کم شو زموږ کنه نو دا اوس موږ ریکارډ کوو چې کیش اکاونټ کې جدا غوونه جوړم دی یو لیجر کې به جوړه وګور دا ترانزیکشن موږ ریکارډ کوو تر هغه وګوره بیا دل تر هغه لو اما غز کې دا اخلو دلته کیش اکاونټ کې دا نمبر د شم خمه په خاني دا پاتې دی بکی صحیح شو
داغن لاندې بیا زرا سکو لیکو چې 9500 روپے منگا کریډټ شوی کمې شوی چې کلم ټرک واغست 9500 روپے منگا چی شو کریډټ شوی چې کریډټ شوی هغه دلته موږ سکو ریکارډ کو نو د 9000 روپے نه چې 9500 روپے لاړ شي بیلنس کې وسو پات کیږي موږ تاسو 500 روپے مونږه 9000 روپے لون اغستو د 9000 روپے لون نه 15500 روپے مونږه کریډټ کړې چې شمو هغه سر پرچیز اف ټرک ټرک هم پرچیز کو نو باقی مو سر سر به پاتې شوی 500 روپے پاتې شوی دا یو طریقه د ریکارډ کول د ترانزیکشن یا انتقال ول ترانزیکشن د جورنال نه چیشتا لیجر ته پوښ خبر باندې دیزی پورو استاسو نن درس سبانه بل خیر سره ټرابلنس باندې کار کو مثال باندې خو پوښ دا دوه مثال متکارو کې لیک زره زین کلاسي نو به روسته خبر ډیر ان شاء الله.